الله الرحمن الرحيم قال النبي صلى الله عليه وسلم الحياء شعبة من الإيمان حضور پاک صلى الله عليه وسلم فرمان دے چې حیا د ایمان حصہ ده موږ الحمدلله دغه کې علي کلی غنتړ یو مشهور سیاحتي مقام گلے میدان کې موجود یو او د ټول زائرین او تماشه والا او سر تفریح والا کسان چې کوم دي د کھیل کود والا هغه هم دي کې موجود دي او دا کسان چې کوم دي ټول لری علاقو نه راغلي اکثر کسان دي موږ دغه کې دا پیغام دنیا ته ورکو چې اسلام د امن او سلامتی مذهب دی او دا زموږ سره دا علاقه چې دا پټای شي دا علي او د بډګرام دا یو حیاناک او غیرتمند او مذهبي خلق دی د روح خپل یو روایت دی خپل یو ثقافت دی او هغه ثقافت چې هغه اسلامي او نظریاتي او مذهبي یو زموږ یو شناخت دی خپل نو موږ د خپل شناخت چې کوم دی دا چرته ختمول نه غواړو موږ خپل څومره سیاحتي خلق چې راځي هغه ته هم خپل علاقې خلقو ته هم دا پیغام ورکو چې چرته غلې میدان ته راځئ داسې یو پروګرام او میډیا په ذریعه په سوشل میډیا په ذریعه دنیا ته ورکوئ چې زموږ یو ښه تصویر چې کوم دی هغه دنیا ته ځي او دنیا ته موږ یو مذهبي خلق ښکارو یو غیرتمند خلق ښکارو یو حیاناک خلق چې کوم دی ښکارو داسې پروګرامونه موږ منعقد کول په کار چرته هم نه دي چې زموږ د بې حیاي تصویر دنیا ته لاړ شي یا زموږ د ډمتوب تصویر چې کوم دی هغه دنیا ته لاړ شي خلق موږ دا وګڼي چې دا خو لوفر بیکار مخلوق دی دا تصویر چې کوم دی چرته هم دنیا ته تل پکار نه دي داسې تصویر تل پکار دي زموږ دنیا ته چې هغه زموږ نبی کریم صلی الله علیه وسلم هم خوښ کړی دی او زموږ اسلام چې کوم دی هغه تصویر خوښوي او زموږ پښتو روایت چې کوم دی هغه تصویر خوښوي نو هغه د غیرت او د حیا تصویر دی چې موږ په خپل هم با حیا پاتې شو په خپل هم غیرت کې پاتې شو او کوم خلک چې زموږ لري کسان مرګري راځي لاهور نه پنجاب سوات نه دې علاقې د سیر لپاره د هغو مکمل چې کوم دی هغه موږ خیال وساتو سبحانك اللهم ربنا بحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك دا ټول ملګری چې غلای میدان کې دي او ډېر ښه پروګرام و دي ځکه ټول ته انجوای کو او دې مشر ښه خبرې وکړي تاسو به نوم فن والے او دا غلای میدان مکمل وګورئ او انجوای تاسو موږ سره هم کوي څوک نه راغلي نو راشه ورته پورم نه ځای دی ښه مخلوق دی او ډېر مینه ناک خلق دی دای مکمل سین دا ملګری که تاسو ګورئ دی تاسو ګلای ته چرته هم راځئ دی تاسو ته انتهایی ښایسته سپورټ راکړي او د دې د دې ځای د بالکل ټورسټ ګایډ دی او د دې ځای باشنده دی تاسو څه ویل غواړئ د دې باره کې د غلی میدان باره کې دلته امن دی خلک خوشحاله وي چې کوم کسان نه دي راغلي لازمي راشي جی او چې یو ځل راغی موږ وعده سره یو چې بار بار به راځي انشاءالله ډیره مهرباني ډیره شکریا یو جهان مننه او موږ پخپل راغلي او دوستانو او ډیر خوند کوي لکه ډیره مزه کوي او ډیر ښایسته ماحول دی او ډیر ښایسته خلک دی او موږ ډیر انجوای کړه او نظام دلته کې هر څه برابر دی تاسو به کته سامنا ښکاري چې تمبوان لګېدلی دي په روټۍ کې هم څه مسله نشته چاته بوتل هر څه چاکلیټ وغیرہ هر څه ملاویږي او موږ انجوای کوو تاسو موږ سره انجوای کوم تاسو دا ویډیو جوړ کړه آئنده چې څوک هم نه راغلي هغه ته موږ ویلکم کوو دلته کې لازمي راشي او خاص راشي او موږ ته لږ وند روډ مسله ده الله دې وکړي چې موږ خپل مشران نه دا توقع ده چې دې ته دا روډ ښه شي ان شاء الله ملګری داس لګیا دی وې شکار پی شروع کی کار منځو شه د روډ کار چې کوم دی دا وخت نن شروع شه الله دیو کی الله دیو کی چې نور خسته شي سہولیت مؤثر شي ټول خلک بل تک راضي د ما وطن دا دې د سوئزرلند نه کم نه دی چې تاسو خپل ټول سوګدا ویډیو ګورئ انتهایی خسته دی